سپرلی که د لمبو نه پاسول وي نو پاسې به سپرلی که د لمبو نه پاسول وي نو پاسې به او د اول په ول زنځیر که ماتول وي نو پاسې به د امن هرکلی د بغاوت به درنه غواړي ډیوې که په طوفان کې بلول وي نو پاسې به او دا مور چې د شهید بچي د وینو داغ ته جاړي دا مور که په خپل ځان خوشحالول وي نو پاسې به او د ستورو په جولۍ کې که ناستې وي نو بیدار شه که ژوند د بوډۍ ټال کې زنګول وي نو پاسې به مونانې کې هیلې او ډېر زیات احترامات محبتونه او ښه ساعتونه ومنئ خپرونه د غزلزار او زه یم غازي نادان قدرمنو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په دې خپرونه کې موږ د لیکوالانو شاعرانو سره کینو د هغوی په ژوند او فن او شاعرۍ خبره کوو او تاسو سره یې معرفي کوو په دې نننۍ خپرونه کې موږ سره د نوخار کوړه خټک د سیمې یو ستر شخصیت استاد محترم شمشاد علي شمشاد صاحب ناستې کوي شمشاد علي شمشاد صاحب زموږ سره دوه درې خپرونې نورې هم شوي دي د دې په ژوند او فن او شاعرۍ هغې کې پوره معلومات شته تاسو هغه کتلی شئ او خوند ترې اخیستی شئ په دې نننۍ خپرونه کې به د دې نه تازه تازه کلامونه ورو خو اول یې ژوند پوښتو چې ژوند یې څنګه روان دی او بیا به دې کلامونه ورو شمشاد صاحب تاسو ته هرکلی هم ویم ژوند څنګه روان دی زموږ مینهوالو له نن تاسو سره وړي ډېره مننه غازي نادان صاحب ستاسو د راتلو یو جهان مننه کوو او خوشحاله اوسئ ژوندی اوسئ بریالي اوسئ چې تاسو بیا زحمت وکړو تر کوړي پورې راغئ دا موږ دپاره یقینا ډېره د اعزاز خبره ده او بس وخت یې تېرېږي غازي صاحب د الله کرم دی بلکل فرست کلاس شمشاد صاحب څه به ورو نن تاسو سره وړي بس څو غزلې به در سره شعر کړم ارشاد وایي جذبه د شهادت یم د منصور نه مې پیدا کا جذبه د شهادت یم د منصور نه مې پیدا کا او د خپلې وینې رنګ یم د سرور نه مې پیدا کا او عظمت یم ستا د مینې زما مورې خو یو کار دی عظمت یم ستا د مینې زما مورې خو یو کار دی او په سر لوپټه روره د غرور نه مې پیدا کا او د یخ سپوږمۍ د یخ وجود رڼا یم خورېږم د یخ سپوږمۍ د یخ وجود رڼا یم خورېږم او د خپل نظر د سرو لمبو د نور نه مې پیدا کا بهترین دی جی او قانون یم د انصاف د زوړ کتاب صفو کې ورک یم قانون یم د انصاف د زوړ کتاب صفو کې ورک یم او درون سحر د بل نوي دستور نه مې پیدا کا بهترین او که بیا پیدا کېدل وي نو یو سوال دی زما رب ته چې رزق مې حلال وي د مزدور نه مې پیدا کا او راټول دی لکه درد یم د ما زړه په پرهر کې یو پړک شه د زخمي زړه د ناسور نه مې پیدا کا او د ژوند د شخړې حل یم خو ستا عقل کوتا دی د ژوند د شخړې حل یم خو ستا عقل کوتا دی رنځور کې مې لټون کوه مجبور نه مې پیدا کا وایي د ژوند د شخړې حل یم خو ستا عقل کوتا دی رنځور کې مې لټون کوه مجبور نه مې پیدا کا او شمشاده د پردي تهذیب په لارو کې ورکېږم د خپلې پښتنې خاورې کلتور نه مې پیدا کا ډېر ښه کلام دا بل غزل دی غازي نادان صاحب دا بل غزل دی وایي سپرلی که د لمبو نه پاسول وي نو پاسې به سپرلی که د لمبو نه پاسول وي نو پاسې به او د اول په ول زنځیر که ماتول وي نو پاسې به د امن هرکلی د بغاوت به درنه غواړي ډیوې که په طوفان کې بلول وي نو پاسې به او دا مور چې د شهید بچي د وینو داغ ته جاړي دا مور که په خپل ځان خوشحالول وي نو پاسې به او د ستورو په جولۍ کې که ناستې وي نو بیدار شه که ژوند د بوډۍ ټال کې زنګول وي نو پاسې به منظر صاحب وایي دا تور په لوګو خړ اسمان به ډېرې وینې غواړي دا بم شلولې ځمکه که ګنډل وي نو پاسې به او دې تسنې وسنې شور نه یوه چغه جوړول دي دا ویر که په سندرو بدلول وي نو پاسې به او د تشو فلسفو نه حسین نه دی پیدا شوی د تشو فلسفو نه حسین نه دی پیدا شوی که جبر د یزید بربنډول وي نو پاسې به وایي د تشو فلسفو نه حسین نه دی پیدا شوی که جبر د یزید بربنډول وي نو پاسې به او روانې جنازې دي ورته ګورو ورته جاړو روانې جنازې دي ورته ګورو ورته جاړو دا مړي که واپس ژوندي کول وي نو پاسې به نو شمشاد لیونیه د غیرت زړه کې دې کوم دی شمشاد لیونیه د غیرت زړه کې دې کوم دی سینه که د دې تور زندان سیرل وي نو پاسې به بهترین دی ډېر زبردست ډېر بس ورم ساورو جی
دا بل غزل دی غازی صاحب وای زما همت ته ورخطا دي د پښتو مالکان زما همت ته ورخطا دي د پښتو مالکان او په مات رباب پسې مې ګرځي د درخو مالکان او رنگونه زیړ دي جوسې زیړې د ماښام خړه کې او کړل لیونتوب ته مې حیران د فلسفو مالکان او زما دروان کالب بنیاد بې بنیاده نه کړو څه په لوی غم مې اچولي د بنګلو مالکان وای زما دروان کالب بنیاد بې بنیاده نه کړو څه په لوی غم مې اچولي د بنګلو مالکان او جاړي کوڅه کې بنګړیوال او بنګړي ټولوي جرګې په جار جرمانه کړي دي د سپو مالکان وای جاړي کوڅه کې بنګړیوال او بنګړي ټولوي او جرګې په جار جرمانه کړي جرګې په جار جرمانه کړي دي د سپو مالکان وای چې حیادار دی په وجود پورې جامې نه لري چې حیادار دی په وجود پورې جامې نه لري او بربند غړیږي په بازار کې د جامو مالکان وای چې حیادار دی په وجود پورې جامې نه لري بربند غړیږي په بازار کې د جامو مالکان یو خوا ولاړ دی فلسطین کې ځوانان تش لاسونه بل خوا هیبت وخلي ګرځي د وسلو مالکان نو ما سره شماري خپل سال ازل د ژوندون منظر صاحب وای ما سره شماري خپل سال ازل د ژوندون ستا په خورز مکه مالک دا یو سو مالکان او شمشاد قانون د انتظار اډو مات کړي نه دی شمشاد قانون د انتظار اډو مات کړي نه دی سپټیټ سر په کوڅه تیر شو د وادو مالکان یو کلام منظر صاحب دا بل غزل دی وای سلګۍ مې د زړه تل کې د انګار را بهر شي سلګۍ مې د زړه تل کې د انګار را بهر شي او ډولۍ چې د پیریانو د رګزار را بهر شي او ته هسې ګوتې یو څه خپلو شونډو ته جانانه چې څومره غرغنډې به د رخساره را بهر شي او په ډکو دوکانونو به اور لګي دا مې واوره په ډکو دوکانونو به اور لګي دا مې واوره او نه هر کس پورې شونډې د بازار را بهر شي او د تور وحشت په زړه د رڼا ساس کې په خندا دی سپوږمۍ دې د وریځو د مدار را بهر شي او زه هغه قاضي نه یم چې بېتوله فیصلې کړم زه هغه قاضي نه یم چې بېتوله فیصلې کړم د نن منصور ته وایه چې د داره را بهر شي او د زړه د دش موسم مې باراني دی ورته وایه د زړه د دش موسم مې باراني دی ورته وایه لمبو نه دي د کلي ګنهګار را بهر شي او جنډا د خپلې تورې لوپټې دې کړي راپورته جنډه د خپلې تورې لوپټې دې کړه راپورته او شهید به ادیره کې د مزار را بهر شي او د سترګو په ککو کې مې ټومبلې جانان راوړو شمشاد دې نور د اوږد انتظار را بهر شي ډېره زیاته مننه شمشاد صاحب ډېره مهرباني ډېره مننه وړوکې غونډې کې پیغام هم ورکړئ ډېره مننه شمشاد صاحب چې څونه مختصر غونډه کې ښه غونډه کې خبره زموږ د ملګرو ستاسو په زړه کې د معاشرې دپاره یو پیغام ورکړئ نور خو هم خلک خبر دي چې وروره بس ګراني ده د ګرانۍ نه څوک خبر دي خو یاره زه به دا ووایم منظر صاحب عزیز صاحب وایي چې څه پیغام ورکړه نو زه به دا ووایم چې پیغام هم دقه یو پیغام دی نن سبا د هر چا په زړه کې او د هر چا په سترګو کې او د هر چا په سوچ او فکر کې لکه د خلکو فکرونه بیخي روان شوي دي د خلکو سوچونه روان شوي دي چې دې حالات ته ګوري دې ګرانۍ ته ګوري دې مصیبت ته ګوري چې په دې ملک باندې مسلط شوی نو دغه یو پیغام دی الله دې امن راولي او الله دې زموږ په دې ملک کې د اقتدار د ښو خلکو په لاس کې ورکړي او چې دې خلکو ته امن شي د خلکو ته سکون شي او د خلک په خوشحالۍ د خپله زندګي تېروي ډېره مننه قدرمنو شمشاد صاحب راپوره تاسو واورېدو بې انتهایي ښکلي کلامونه یې نن راوړي زما یقین دی چې ستاسو به خوښ شي اباد او ښاد او بریالي اوسئ